اول خو زین الله زین صاحب ته د هغوی ټول فیملي ته مشر ورور دی او څونه کلیوال چې دي ټولو ته د هغه د واده مبارکي تاسو ته مبارک شه او که د چا نه وي الله دې ورله ښه پوهه چې شعر درته ویمه چې سترګې او باڼه به درله څه یادوم زړه رانه په ډزو لګېدلی دی سترګې او باڼه به درله څه یادوم زړه رانه په ډزو لګېدلی دی یار مسافرۍ له پرون تللی دی یار مې په وریځو لګېدلی دی او چې دا خو به خوند کوي چې مې ستا په سر پانسی ته خېږئ داسې به څوک چې زه یم او تا ډولۍ ته خېږئ دا خو به خوند کوي چې مې ستا په سر پانسی ته خېږئ داسې به څوک چې زه یم او تا ډولۍ ته خېږئ زما په دومره غریبۍ پورې خندا مه کوه که ده واده کړې نو دا کومه دې سپوږمۍ ته خېږئ چې رالی غواړی روماني شعر دی چې رالی غواړی مور ورځی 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 حد دی رالی غواړی مور ورځی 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 حد دی او بچي یې ټول ښکلي خو لور یې کشری حد دی رالی غواړی مور ورځی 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 حد دی بچي یې ټول ښکلي خو لور یې کشری حد دی او پخو هوټلو کې به ښه ښه طعامونه وي خو صاحب زما خوښه ده د مور د لاس ډوډۍ حد دی او حسن پرسته یم د چا ښایست ته سپک نه ګورم هلکان هم ښکلي دي صاحب خو جینکۍ حد دی حسن پرسته یم د چا ښایست ته سپک نه ګورم هلکان هم ښکلي دي صاحب خو جینکۍ حد دی او بل په مرۍ باندې تورې تورې زخې واوا بل په مرۍ باندې تورې تورې زخې واوا په نرۍ دنګه سپینه پوزه یې نتکۍ حد دی او یو دوه درې شعره چې خودغرضه پلار او زوی شي لور او مور شي چې لالچ په منځ کې راشي هر څه وور شي د پښتو په معاشره کې چې ډز وشي روغه وکړي ګناهګاره پکې خور شي د پښتو په معاشره کې چې ډز وشي روغه وکړي ګناهګاره پکې خور شي یو ملا صاحب یو تعویض راله پکار دی چې دا زړه مې د بې ننګه یاره تور شي که د کور او د جایداد تقسیم کېدو نو دا هر څه مې د ضرور زما د مور شي او اخري شعر دی پکې چې په مینت په پردی لور بچي له غواړي بیا یې دښمنه شي چې کله یې انګور شي دوه درې شعر اخري ویمه چې تاونه به مې ټول د خپل جانان درنه وباسم تاونه به مې ټول د خپل جانان درنه وباسم خدای شته دی چې زور د هر ارمان درنه وباسم دا ماته چې د سرو شونډو د پاسه رقیب شوی دی که چېرته په لاس راغلی نو پیزوان درنه وباسم یې زړه یې لیونې شي څه په ګډو وډو سره یو یار له دې ورکومه دا پیریان درنه وباسم او رقیبه په جانان باندې مې دومره پروا نشته رقیبه خو که ګیر مې کړې نوکان درنه وباسم رقیبه په جانان باندې مې دومره پروا نشته رقیبه خو که ګیر مې کړې نوکان درنه وباسم او ښه بدقسمته یمه شک مې په خپل ځان پیدا شي چې زه یې یار کړم بیا یې شپږ سوه یاران پیدا شي بدقسمته یمه شک مې په خپل ځان پیدا شي چې زه یې یار کړم بیا یې شپږ سوه یاران پیدا شي په دې دور کې خو شعر لیکل بیخي کوپر دی زه چې شعر ووایم بیا یې وروسته شاعران پیدا شي کشمیر آزادول څه دومره ګران خو نه دي چې 313 زاړه مسلمانان پیدا شي مننه